बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम संगे खुगो मलगरो टिक टाक ही उम्मीद लरम रो जोड़ बे खुशाला भी टिक टाक बे ज़ेम स्ता सरोर स्ता मलगरे करीम खान दे शॉर्ट ऑन ते लेक्चर वीडियो सरा बेता स्ता हाजिर मा दी दुआ सरा जी चरत में अल्लाह खुशाला सता और मंग हम बाइने खपल दुआ के यार साथी नन क्लास की बमंग वाई कंपाउंड नाउन्स वेरी इंपॉर्टेंट क्लास कंपाउंड नाउन वही सता द स्ट्रक्चर संगदी द जोड़ी की संगा और फंक्शन इस दे इंपॉर्टेंट क्लास थे तासु का तरह से जमंगा चैनल के इंग्लिश ग्रामर सीरीज ने भी सब्सक्राइब करी खपल हम सब्सक्राइब की मलगर से शेयर किया राजी क्लास शुरू को क्लास कंपाउंड नाउन्स कंपाउंड नुमने पता लगी चे मोर देन वन वर्ड कंपाउंड हुई देता कंपाउंड दे मुख्तलिफ सीजन रेविजेशन यूसेस कंपाउंड जुड़ेगी और नाउन ख्वाल डिम का पता था छे द नेम ऑफ अ पर्सन दिन कंपाउंड नाउन तारीफ दारे छे कंपाउंड नाउन्स are words, the words the compound nouns the class like what are you word not words the especially for people, animal, things and ideas made of two or more words the dwa ya the dwa seva lafzun na judigi aw aga dwa aw seva kam lafzun ra yuzishi da in a compound noun judigi aw compound noun mang deal ko is a single noun the single noun mang deal ko you understand ha gori da د بلا ورډز نه جوړیږي دوه ورډز هم کېدی شي دریم کېدی شي څلورم کېدی شي د دې نه چې یو لفظ جوړ شي لکه اوس مثال ما سره یو ټکی دی زه وایم مدر ان لا نو مدر ناون دی ان چې کوم دی پریپوزیشن دی لا هم یو ناون دی د دریو نه یو ټکی جوړ شو یو خواخې ته وایي یو کس ته پر استعمالیږي ون پرسن دی اگر چې درې لفظونه دي نو کلاس دې ته کمپاوند ناون وي چې مختلف ورډز راوځي شي دا خبره ځین کې کېږي مختلف ورډز راوځي شي مختلف ناون نه راوځي کېږي ځکه دې کې دا تاسو بس مونږ ګورو فارمیشن اف کمپاوند ناون باندې مونږ خبرې کوو ضروري نه چې ناون پلس ناون د کمپاوند ورډ جوړ کی ورډ پلس ناون ایڈجیکټیو پلس ناون په دې باندې بس مونږ خبرې کوو خو کمپاوند ناون ځین کې اوس آتے چھ مور دین ون ورډ مور دین ټو ورډز تھری ورډز چې څومره کې دي شي ښه کلاس اوس کمپاوند ناون لکه څنګه زه بلیک بورډ بلیک بورډ بلیک زما سره ایڈجیکټیو ده بورډ چې کوم د ما سره نیم اف ا تھنګ دی نو دې نه یو ناون جوړ شو بلیک بورډ یا وایټ بورډ یا کلاس زما سکول بس سکول نیم اف ا پلیس دی بس نیم اف ا تھنګ دی خو مطلب ته یو جوړ شو بس ٹھیک شو کلاس اور دک کریں گی چکم دے نو دویم لکه ما سره سن شاین سن چکم دے کلاس اس یو ان سوری سن شاین سن چکم دے نو کلاس نیم اف تھنگ دے سن دے سٹار دے اور شاین چکم دے ورب دے نو ناؤن پلس ورب دے شو سن شاین تے جوڑ شو سن سیٹ تے جوڑ شو سن رائز تے جوڑ شو ٹھیک شو کنا دا کلاس ویل بینگ ویل چکم دے نو نسرا ځان له ورلد دی ویل بینگ دا ټول یو جوړ شو یا ایٹسیټرا کلاس دی کې وزن کې یاد ساتي چونکه دا ډیپند کوي په دوه ورډز وی نو لومبه چې کوم لفظ دی لومبه لکه بلیک بورډ کې بزر لومبه لفظ والما دا موډیفاینګ دی دا موډیفای کوي موډیفای څه مطلب دی دا موډیفاینګ ورډ دی دا چې کوم مینز دا ناون آیټمز دی لکه دی کې دوه پارت شو یو بلیک شو یو بورډ شو نو بورډ چې کوم دی کلاس دا پکې آئیډینټیفاینګ آیټم دی آئیډینټیفاینګ آیټم مطلب دا دی چې زما لفظي زما اصل کې چې کوم مین د کمپاوند ناون کې بلیک بورډ دی یا وایټ بورډ دی زما ته مطلب بورډ دی ښه بورډ به څنګه نو بورډ تور دی یا وایټ بورډ دی سپین بورډ دی نو دا بلیک او وایټ وغیرہ چې پکې راشو دا موډیفاینګ شو مونږ ته دا مین چې کوم زمونږ ناون دی هغه مونږ ته انټروډیوس کو نو دیتا دا یاد ساتي چې کوم فرست د کمپاوند ناون فرست پارت چې کوم دی هغه زمونږ میجورټي موسٹ اف د کیسز هغه پکې سي هغه پکې زمونږ سره موډیفاینګ وي او دویم پارټي آئیډینټیفاینګ وي خو ضروري نه ده د کې ایکسپټ نشته لکه زما سره مدر ان لا ده چې اوس مدر ان لا چې کوم دی نو اوس مین سیس خو چونکې مدر دی ان لا اوس دلته کې چې کوم دی موډیفاینګ دی په بیک کې راغلی دی پریپوزیشنل فریز دی ورسره نو دا په کلاس یاد ساتئ چې دی کې چې کوم فرست پارت دی په کمپاوند ناون کې موډیفاینګ دی او دویم چې کوم دی هغه آئیډینټیفاینګ دی دا آسانه خبره شوه اوس کلاس کمپاوند ناون په سټرکچر په لحاظ سره چې جوړیږي څنګه دا موږ په 3 ټایپس کې ډیوایډ کړي دي ټایپس اف کمپاوند ناون لومبي ته کلاس موږ وایي سالډ solid mean چې یو وی لکه one word لکه دوه ناون
دو کمپاوند ناون راوځي شي دا غنه یو لفظ جوړ شي اته مونږه سالډ وای بل ته مونږ وای سپیسډ چې دول ناون وی منس کې سپیس مونږ ورکو اوپن ناون ورته وای سپیسډ ناون ورته وای او دریم ته مونږ وای هایفنیټډ هایفن تاسو کلاس اله دی پیژنې چې دو ناون په منس کې مونږ داسې ډیش ورکو هایفن ورکو انډرسکور نه او د ایم ډیشز او د ان ډیشز نه دا جدا دي نو دته کم ناون چې ورډز ته مونږه په هایفن باندې راوځي کو ایته هایفنیټډ کمپاوند ناون وای ګوري کلاس اوس د سالډ ناون تعریف داري ګوزم ټوت برش ما بالکل یو ځای لیکلی یو ناون ته جوړ شوی د هیر کټ ها سپونفل تھینکفل گریټفل د خدای بلا ایرکرافت هیر سټایل دا کلاس د خدای بلا دی کله چې دوه ناون راوځي شي او دا نه یو ټکی جوړ شي منس کې نه سپیس نه پکې هایفن وي ایته مونږه سالډ کمپاوند ناون وایو کلاس منس کې چې دوه ناون وي منس کې سپیس وي یا ورته سپیسډ ناون وي یا ورته اوپن ناون لکه کلاس ګوري مې لیکلي انګلیش ټیچر مونږ وایي هی از مای انګلیش ټیچر او شي از مای انګلیش ټیچر کامن جینډر دی ټیچر کامن جینډر دی نو ګوري کلاس منس کې سپیس دی ګوري سپیس دی منس کې سپیس دی ته سپیسډ ناون وي او انګلیش ګوري نیم اف لینګویج دی او ټیچر چې کوم دی نو هغه نیم اف پرسن دی خو دې دوه نه مراد یو پرسن دی انګلیش ټیچر دا ټیچر د انګلیش دا موډیفای کوي چې دا د سی ټیچر دی د اردو د اسلامیات د کیمستري د فزیک نه د انګلیش هغه ټیچر اوکې د سیم کلاس موږ ټیکسي ډرایور خو بلا شی دی خو په ټیکسي باندې موږ دا موډیفای کو اصل کې دا د دې چې کوم دی نو دا ایڈجکټیوز په شانته کار کوي دا ټیکسي ډرایور دا یو قسم مراد دی منس کې سپیس دی یا موږ کوکینګ آیل کوکینګ کلاس چې کوم دی نو هغه زموږ سره یو جرن ناون دی ورم نه جوړ شوی دی آیل په دې کې د کوکینګ آیل نه مطلب صرف آیل ما مراد دی خو مطلب کم آیل د پخلی آیل د گاډو آیل نه د جنریټر نه د بل څه نه د سر د وړولو آیل نه یا کلاس موږ ډش واشر ډش لوښو ته وي واشرین ضرورت وي کلاس یو انډرسټینډ سو لوښین ځای کوم څه من تاسو لوښین ځای اوس هایفنیټډ ناون دی کلاس هایفنیټډ مین چې منس کې ورکې مونږ هایفن لګولې دی ښه لکه څنګه کلاس مونږ اومن ډاکټر مین د ښځو ډاکټره ٹھیک شو کلاس نو اومن ډاکټر موږ سره جنډر ناون دی په اومن باندې موږ سپیسیفای کړی دی کم ډاکټر د ماشومانو د نه د ارتوپیډک نه بل څه نه اومن ډاکټر د ښځو ډاکټر یا کلاس موږ وایو مادر ان لا چې کوم دی کلاس د یو درې ورډز دی ما په منځ کې هایفن لګولي مراد دی یو ساس ده خواخي یا کلاس موږ وایو ګرون اپس نو ګرون پلس منځ کې کلاس ما ورپسې چې کوم دی نو لګولې دی یو پریپوزیشن ګرون اپ یا کلاس ویل بینګ نو دې کې موږ منځ کې هایفن لګولې دې ته کلاس هایفنیټډ ناون وي تاسو مهرباني وکړئ تاسو پر یو اساینمنټ دی چې تاسو د یو ټایپ لږ غونتې یو سو کاینډز راوځي کې چې موږ ته هغې پته ولګي اوس به کلاس د تاسو ته په موږ به وایو چې کمپاوند ناون به موږ جوړو څنګه ځکه چې کمپاوند ناون تش د ناون نه جوړیږي ما تاسو ته وایي تش د ناون نه جوړیږي نو چې د څه نه جوړیږي اوس به موږ وګورو چې د کم لفظونو نه کمپاوند ناون جوړیږي اوس به موږ تاسو ته د کمپاوند ناون د فارمیشن طریقه وایو چې کمپاوند ناون به تاسو څنګه جوړوي ځکه چې موږ ویلي ورډز موږ راوځي کوو موږ دا نه ویل چې صرف ناون پلس ناون راځي چې وګورو د فرست کوم دی کلاس ناون پلس ناون چې موږ یوځای کوو نه کمپاوند ناون جوړیږي لکه بیډ روم بیډ نیم of a thing, room name of a place, bedroom na class se jod sho matlab kamra ha shoelace class shoe پیزار لیس داغی تسمی شو لیس مطلب داری کسو کوئی چی شو لیس رکا خلق بولے تسمہ ورکی خلق بولے بوٹنا ورکی یا کلاس آئس کریم نو دا ناؤن پلس ناؤن دی کلاس بیا موږ سره ناؤن پلس پریپوزیشن یا ایڈوربز دی لکه موږ وایي هینگر آن وائس اوور نن سبا ډېر مشهور خبره ده لکه موږ دا وایس اوور آرټسټ دی وایس اوور مین نو کلاس وایس اوور وایس چې کوم دی کلاس زموږ سره ناون دی اوور زموږ سره چې کوم دی هغه پریپوزیشن دی یا کلاس موږ پاسر بای راهگیر څه ته موږ وایو دارنګه کلاس بیا زموږ سره ناون پلس ایڈجکټیو لومبه به ناون راځي بیا به ایڈجکټیو راځي عموما ایڈجکټیو لومبه راځي او ناون پس راځي ته اټریبیوټیو ایڈجکټیو وي د ایڈجکټیو دوا یو ته پری موډیفایر وي بل ته پوسټ موډیفایر وي دلته پوسټ موډیفایر دی ناون پلس ایڈجکټیو لکه موږ ماوث فل موږ په ډک خله خوراک وکړو کنه ماوث اینڈ فل دارنګه بیټل رائل کلاس بیټل رائل بیټل چې کوم دی ناون دی رائل دی سره څه شي دی کلاس هغه ایڈجکټیو ده دا غرنګي بیا نمبر 4 چې کوم دی ناون پلس ورب لومبه به ناون راځي بیا پسې ورب راځي کمپاوند ناون به جوړي لکه موږ سوي کلاس
airlift یا کلاس موږ وایو snowfall چې کله واوره ورېږي یا موږ کلاس وایو hair cut hair کلاس اختو ته وایي کټ کول ته وایي نو کټ ورب دی هغه شاته راغی مخکې ته hair راغی hair cut شو کلاس نمبر 5 څه شری کلاس adjective plus noun نو بیا به adjective راځي بیا به noun راځي لکه high school high چې کوم دی کلاس adjective دا school name of a place دی نو high school نه مراد هغه سکول دی چې کوم کې د شپږم نه بره واړه سبق وي شپږم او بره اوکې کلاس دارنګي poor loser مین غریب چې کوم لوزر دی یا ریډ هیډ ریډ چې کوم دی کلاس سور ته وایي هیډ سر ته وایي ریډ هیډ دغه ته وایي کلاس بیا ایجکټیو پلس ورب ګورئ دلته ګوره تاسو دې ته وګورئ که نه نو دې کې لاړو د ناون څه ټکي نشته یو ایجکټیو ده بل ورب دی او کار به د څه کوي کار به د ناون کې د کمپاوند ناون به کوي لکه څنګه موږ وایو ویل بینګ هلکه دا خبره موږ ستا په ویل بینګ کې کوو یا موږ وایو وایټ واشنګ لکه وایټ واشنګ شروع دی چونه شروع ده صفایي شروع ده رنګ شروع دی نو کلاس وایټ څه شي دی وایټ ایجکټیو ده او واشنګ چې کوم دی ورب دی نو ایجکټیو پلس ورب ښه کلاس وم نمبر چې کوم دی پریپوزیشن ایڈورب پریپوزیشن یا ایڈورب یو به یو راځي بیا پسې ناون راځي لکه موږ آف ریمپ ټیک شو کلاس آن لوکر دوس آف چې کوم دی کلاس زموږ سره ایڈورب دی او آن لوکر چې کوم دی آن زموږ سره کلاس څه شی دی هغه پریپوزیشن دی او ورپسې شاته څه شی دی ناون دی اتم نمبر په کلاس ورب راځي پلس ورسره ناون راځي نو به ورب راځي بیا به ناون لکه موږ واشنګ ماشین واش چې کوم دی کې ورب دی آی جی ورس لګیدل دا کار کوي د پارټیسیپل ریپرزنټ پارټیسیپل لري ایجکټیو په شان د کار کوي خو چې واشنګ راوتی دی د ورب نه نو ورب پلس ناون واشنګ ماشین شو دارنګ کلاس سنگنګ لیسن شو کوکنګ آئل شو د خدای بلا جی نهم نمبر کلاس ورب پلس پریپوزیشن یا ایڈورب لومبه به ورب راشي بیا به پسې پریپوزیشن یا ایڈورب راشي د دې نه چې کوم ناون جوړي ته موږ کمپاوند ناون وایو لکه موږ وایو وارم اپ لکه دا وارم اپ میچ دی وارم اپ کلیر یا کلاس موږ وایو نو هاو لکه آی ډونټ نو اباوټ موږ په ریشي باندې ځان په نو هاو باندې پوي کا نو هاو یا کلاس موږ وایو ګیټ ټوګیدر ګیټ ورب دی ټوګیدر چې کوم دی کلاس ایسرا ایڈورب دی ځای کو د دې نه کمپاوند ناون جوړ شو یا کلاس ورب پلس پریپوزیشن پلس ورب لکه موږ وایو free for all یا موږ وایو کلاس word of mouth daughter in law mother in law نو کلاس دا خو د دې د فارمیشن طریقه شو چې کله دا تاسو پلورل کول غواړئ نو پکې مین آیډنټیفاینګ آیټم معلوم کې او هغه پلورل کې دا نه چې لکه اوس مثال د دې نوې ټکي رالم لکه مثال mother in law نو mothers in law ٹھیک شو کلاس کا نا ٹوتھ برش نو ٹوتھ برشز school teachers there were many school teachers نو کلاس modifying بنا word بنا plural کوي تاسو با هغه noun لکه اوس مثال noun plus noun د کلاس دي ته ګوري تاسو اوس مثال په تور باندې shoeless شو یا bedroom شو نو beds room بنا کومه beds room نه bedrooms بکوم how many bedrooms are there in that house کلیر چې کوم هغه آیډنټیفاینګ آیټم د کلاس نن امید لرم نن کلاس کې به تاسو د کمپاوند ناون په حواله سره سنسیز د کړي دواګانو کې میاسه دي تھینک یو ویری مچ and السلام علیکم